बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉपिक भाई इलेक्ट्रॉन वोल्ट। The electron volt की तो गोरे माता उस्तुवी the logic da de electron volt چې کلم سوکنو مخلی electron e دغه مطلب دی چې یو چارج پارټیکل چې داغه ماس ته 9.11 into 10 power minus 31 کیلوګرام او چارج پیده چارج اپ الکترون 1.6 یا 1.602 into 10 power minus 19 کولم دا د الکترون خبره شو. بل سره یو ټرمینالوجي د وولټ، نو که تاسو ته پته دا وولټ یونټ ته د پوتنشل ډیفرنس امونږ په دې چپټر کې ویلو پوتنشل ډیفرنس اله کریټ کیږي چې یو چارج پارټیکل ته په یو الکتریک فیلډ کې اگینست موو کې دغه ورک ډن پر یونټ چارج وکړي نو په ریزلټ کې کریټ کیږي پوتنشل ډیفرنس. نو که زما ټاپک 1 الکترون وولټ ته نو سمپل خبره یو پوتنشل ډیفرنس واخله چلته پوتنشل ډیفرنس 1 وولټي د دوه پلیټس په منځ کې او پای کې یو پارټیکل راواله چې په هغه باندې د الکترون امر چارج مطلب الکترون راواله ځه او هغه اگینست د فیلډ موو کا او ته چې دا کم ورک ډن وکي نو دغه ورک ډن نواله او په دغه باندې ډیوایډ کا په ریزلټ کې دته پوتنشل ډیفرنس وای او کپرس کا دا تا چې کم ورک وکړو نو موږ په کم ځکه ورک وکړو څومره پوتنشل ډیفرنس پي د چم 1 الکترون وولټ څومره پوتنشل ډیفرنس پي 1 وولټ او څوک به موو کو الکترون نو په ریزلټ کې چې ته دغه پوتنشل ډیفرنس او دغه الکترون د بل سره ضرب کې دا تا چې کم ورک وکړو دغه ورک څه نوم ویل کېږي د الکترون وولټ. نو دسی به وای what is the electron volt ev وته وای ev نو ګوره وته it is the unit of energy یا ورک. یو خدای ام سی کیو یاد ساتئ که په ام سی کیوز کې چرته راځي چې دا الکترون وولټ د چا یونټ ته نو الکترون وولټ یونټ د چا دی د انرژي دی یا د ورک دی. نیکسٹ what is the definition of 1 electron volt energy 1 electron volt energy به څومره شارټکټ سو کوئی 1 electron volt څومره دی نو انډایرکټلی مطلب 1 electron volt energy به څومره نو ګوره وتا the amount of energy gain په څومره مقدار کې انرژي گین شو کله چې یو پارټیکل اگینست د فیلډ زی یا په څومره مقدار کې انرژي لاس شو کله چې ټورډز د فیلډ راځي کله دا په کم کیس کې ځکه زه 1 الکترون وولټ ایم هیوینګ 1 الکترونیک چارج څه مطلب کم پارټیکل چې دی چې په هغه باندې د الکترون امر چارج 1.6 into 10 power minus 19 کولم when it is displaced او چې هغه ز موو کم ډیسپلیس کم across 2 points د 2 پوینټونو په منځ کې between which چې په کمی په منځ کې potential difference به څومره 1 volt for example کدا پازیټیو پلیټ ته او دا نیگیټیو پلیټ ته او زه تاسو وې مله دې دوه پلیټس په منځ کې پوتنشل ډیفرنس څومره دی 1 وولټ او دا غ پارټیکل چې په هغه باندې چارج د یو الکترون امر دی نو کته دا پارټیکل د دې لون راوالي او ته دې هاي تويسي اگینست د فیلډ نو تا چې کم ورک وکړو دغه ورک ته بسنوم وای 1 الکترون وولټ. نو دا راته وای ها سب د انرژي بسنګ معلوموم سمپل لوجیک د انرژي به دې معلوموي د پوتنشل ډیفرنس فارمولا ورک ډن پر یونټ چارج کزه ورک یوازې پاتې کم چارج به په پوتنشل ډیفرنس سره ملټیپلایډ ترشي نو W is equal to Q ډیلټا V د ورک فارمولا Q ډیلټا V ورک پاسل کې څوک ته انرژي Q او څوک پاتې شو ډیلټا V وس وکې دی کزه هم څومره چارج دی 1 الکترون د په ځای به 1 E ولګوي څومره پوتنشل ډیفرنس دی 1 وولټ دلته پټ کړئ E is equal to the Q په ځای 1E multiplied by the potential difference په ځای 1 volt نو څومره انرژي رااله 1 الکترون وولټ MCQs چینج کړئ کزه ما چارج دی 2 ټایم الکترونیک دا Q دی 2E potential difference دی 5 volt انسر معلوموله شي 2 5 زر او سپاتې شو الکترون وولټ کزه بل ورزویم چې پر پارټیکل باندې چارج دی 3 ټایم الکترونیک چارج او پوتنشل ډیفرنس ته 6 وولټ معلوموله بشي څه بشي 3 6 زر 18 الکترون وولټ سمپل لوجیک ته چې کم پارټیکل ته چې کم چارج پارټیکل موو کې په د باندې د الکترونیک څومره ټایم چارج دی دومره او بیا په څومره پوتنشل ډیفرنس کې موو کې دغه دواړه ضرب
څومره چارج پې دی د الکترونیک په لحاظ سره د الکترون په لحاظ سره 2 ټایم 3 ټایم 4 ټایم که زم چې په یو پارټیکل باندې 5 ټایم الکترونیک چارج دی نو ته به د کیو په ځای ولګې 5e په څومره پوټنشل ډیفرنس کې مو کېږي که زم 3 وولټ که زم 4 وولټ دغه دواړه به ضرب کې ستا سره به دغه انرژي یا ورک معلوم شي په الکترون وولټ کې دا خبره ټیک ده مخکې E is equal سر دا ته چې 1 الکترون وولټ انرژي نو په اس آی سیستم کې خو زموږ سره د انرژي یونټ دغه دی د جول دی په اس آی سیستم کې د ورک یا د انرژي یونټ څه دی جول نو سر دا الکترون وولټ نه به زه جول ته څنګه بوزم نو ګوره وته 1 E د الکترونیک چارج برابر دی د E ویلیو پوټ کړئ د E ویلیو دا 1.602 یا 1.6 into 10 power minus 19 کولم بشي multiplied by 1 لکه وولټ دی او وولټ څه برابر دی جول پر کولم بر کولم سره کټ شي 1 چې ملټیپلایډ شي د 1.602 یا ما شارټکټ اغسته 1.6 سانسر براشي زمو سره 1.6 multiplied by 10 power minus 19 joule او کفورا او کټولن سره لیکي دي سوي لیکي 1.602 multiplied by 10 power minus 19 joule MCQ solve کړئ کتا ته ویل شي چې زه پارټیکل موف کوم په هغه باندې څومره چارج دی 3e د 3e په مطلب باندې پوهیږئ yes sir 3e مطلب 3 ټایم اف الکترونیک چارج په الکترون چې کوم چارج دی هغه 3 ټایمه نو Q is equal to 3e زه چې په کم پوټنشل ډیفرنس کې ما موف کو اگینست هغه څومره پوټنشل ډیفرنس دی 5 وولټ انرژي معلوموله شي کیو او سب شي ډیلټا وی کیو څومره دی 3e پوټنشل ډیفرنس څومره دی 5 وولټ 3 5s are 15 او سب شي الکترون وولټ یعنی یو سمپل لاجیک شو چې تاسو لچا یو کم پارټیکل درکړی په هغه باندې څومره الکترونیک ټایم چارج دی هغه چارج راواله په څومره پوټنشل ډیفرنس کې موف کیږي پکې کوله ضرب ورکا ستا سره به انسر راوځي په الکترون وولټ کې کته پکې انټرسټډ جول ته اړه جول ته اس آی سیستم ته نو بیا به دې چلو کې 15 په الکترون باندې څومره چارج 1.6 into 10 power minus 19 کلیئر دا خبره او وولټ اصل کې دا کټینګ څنګه کیږي هغه کې بیا تاسو ته 1.6 into 10 power minus 19 کولم بیا جول له دا وولټ سره برابرۍ جول پر کولم نو کولم د کولم سره کټ شي نو سان سره پاتې شي 15 لپس کې ضرب ورکړي دا غینه بسان سره راشي 24.0 یا 24 او 10 پاور ماینس 19 او سب شي جول که په اس آی سیستم کې لیکي نو موږ ډیسیمل دیس تراولو چې لیفت طرف ته یو انچ پاتې شي د 1 نه سیوا او د 10 نه کم چويلو منو دا چې د خورا شي نو سب دې جوړ شي جی 2.4 تاسو دا 24 نه 2.4 جوړ کو نو تاسو چلو کو چې تاسو دا انسا غټ کړه کوړه کړه دا راته وای انسا یې سکړه د 24 نه چې 2.4 جوړ شو دا وړکې شو که غټ شو چې وړکې شو نو په هغه لحاظ به یو انسا دې سیوا کې نو +1 به سره ولګي نو E is equal to سانسر براشي 2.4 into 10 power 100 پاتې شي -18 جول انډایرکټلی شارټکټ مطلب دا شو تاسو له بچا انرژي پس کې درکړي په الکترون وولټ کې تبې ستا اړه جول تا نو د چارج اپ الکترون کوله ضرب ورکو سمپل لاجیک دا شو په چارج اپ الکترون کې ورلا چارج اپ الکترون څومره دی 1.6 multiplied by 10 power minus 19 MCQs تو ګورئ د یو وس ریورس پروسیس انرژي به پس کې راکړي ستا به اړو الکترون وولټ تا ناغې زده کوي په دې ځکه تاسو دا زده کړل په دې لپاسه ځکه تاسو دا خبره زده کړه بیا تر یو پیر ویم یو پارټیکل له چې په هغه باندې چارج دی 2 ټایم اف الکترونیک چارج د الکترون ډبل چارج دویم د په څومره پوټنشل ډیفرنس کې موف کیږي هغه دی 3 وولټ تا ورک یا انرژي معلومه کا ورک یا انرژي فارمولا د E is equal to Q delta V یا د قوي چارج راغله سره 2E V سره د 3 وولټ معلوموله بشي 2 3s are 6 او سب شي الکترون وولټ دای سمپل لاجیک بیا که سو کوئی زدا اړو ما جول ته اړو
نو 6 د ای په ځای به ولګوئ د ای څه ویلیو ده 1.6 انټو 10 پاور ماینس 19 کولم وولټ برابر دی جول پر کولم کولم د کولم سره کټ 6 لا په 1.6 کې ضرب ورکوي د هغې نه راځي 9.6 ولې 6 زار 36 6 ولګي 3 کې شو 6 1 زار 6 او هغه 39 او یو ډیسیمل پس یو انچ پس ډیسیمل نو دا 9.6 او 10 پاور څه بشي ماینس 19 او جول دا خبره ټیک شوه یس نو وای وس ریورس ام سی کیوز انرژي به پس کې درکړي په جول کې څه ته به اړو الکترون وولټ ته هغې ته وګورئ که زما سره انرژي 10 جول لا دا به څومره الکترون وولټ دي جول غټ یونټ دی الکترون وولټ انتهایی وړوکی یونټ دی وړوکی دا انرژي په الکترون وولټ کې څومره نو ګوره وته ای دغه انرژي راوالی 10 او په چارج اپ الکترون باندې به ډیوایډ کړي مونږ چې کله الکترون وولټ ختمو نو په چارج اپ الکترون کې به دغه په ویلیو کې به ضرب ورکو اوس چې جول ختمو الکترون وولټ پکې راولو نو په هغې چارج اپ الکترون باندې به ډیوایډ کوو هغه سره زموږ سره 1.6 انټو 10 پاور ماینس 19 او څه ته به وړي د جول نه الکترون وولټ په چارج اپ الکترون باندې ډیوایډ شو مخکې ورته اوس ګورئ غلطي دا 10 خو مې جدا ولیکو دا 10 په خپل ځای دی پاور دی پلس 1 دوی پسې بره وخېجو نو دا شو پلس 19 او دلته کې مونږ لیکو 1 ډیوایډ بای 1.6 1 چې په 1.6 ډیوایډ شي نو 0.625 ملټیپلایډ بای 10 پاور پلس 1 او پلس 19 بس شي زموږ سره 20 او څه به شي الکترون وولټ که ساینټیفیک نوټیشن ته یې بوزم دا به داسې شي ډیسیمل به یو انچ دې خوا راولی د ده نه به څه جوړ شي 6.25 دا وړوکی شو که غټ شو غټ شو د 0.62 نه 6.25 چې یو انچ غټ شو دلته په د ده نه به یو انچ کمه کوي د 20 نه چې یو انچ کمه څه به شي 19 او څه ته وغوښتو الکترون وولټ الکترون وولټ بیسیکلی په کوم ځای کې یوز کېږي ځکه موږ خو عام طور د انرژۍ یا د ورک یونټ څه یوز کوو جول ایس آی سیسټم دا په کوم ځای کې یوز کېږي دا موږ په هغه ځای کې یوز کوو چې د انرژۍ ډېر کم مقداري ډېر کم مقدار لکه په ډیلی لایف کې موږ یوز کوو یونټ یې د اغستو خرڅولو دپاره کیلو دړۍ سیر خو که ته دا خبره بوځې سرو له څوک سره اخلي سره نو تا څوک داسې نه چې ما نن دړۍ سره واغستو دا خبرې ځکه هلته کې دا یونټ ته ځکه نشي یوز کولی هغه سره په ډېر کم مقدار خلک اخلي نو هغه په کیلوګانو کې او په دړو کې نه وي د هغې دپاره دوی یو وړوکي یونټ ځانه مقرر کړي دي زرګرانو راته ورته وایي توله ورته وایي ماشه ورته وایي د هغو دغه یونټ یوز کوي ما د دې خبرې مقصد کله چې موږ په یو ځای کې انرژیانې ایکسپلین کوو چې په ډېر کم مقدار کې نو هغه د جول نه کم ډېر زیات نو موږ هلته جول نه یوز کوو موږ هلته الکترون وولټ یوز کوو لکه فار ایگزامپل په کوم ځای کې موږ چې کله په فزیکس کیمسټري کې ایکسپلین کوو اټومیک لیول یا الکترونیک یا نیوکلیر لیول نو په اټم کې د الکترونو ایکسایټیشن ډي ایکسایټیشن آیونایزیشن به تاسو لیدلی هغه په الکترون وولټ کې تاسو چېرته خپل کیمسټري کتاب راولئ د فزیکس کتاب راولئ تا ته به چې ایکسایټیشن انرژي دومره ده نو په الکترون وولټ کې که تا ته وایي زه الکترون آیونایز کوم هغه په الکترون وولټ کې هغه لږ هغه ډېر په لو لیول انرژیانې دي نو ما د دې خبرې مقصد electron volt is the smaller یا smallest unit د چا دی د انرژي we also use کله چې موږ په هغه لیول په غټ یونټ کې یوز کوو لکه نیوکلیر ماسز به تاسو وینئ په چپټر 20 کې نیوکلیر فزیکس هلته موږ الکترون وولټ او یا چې غټ یوز کوو نو میگا الکترون وولټ کیلو الکترون وولټ او یې په الکترون وولټ کې بیسیکلی جول ته به یې نه راوړو فار ایگزامپل 1 میگا الکترون وولټ نو 1 into 10 power 6 الکترون وولټ 1 giga electron volt giga 10 power 9 electron volt etc یو سټوډنټ به ځان په دې کې نه کنفیوز کوي چې زمانه په ام سی کیوز کې اوس داسې ووایي وکې دی دومره الکترونیک چارج دی په دومره پوټنشل ډفرنس کې ما موف کو نو اوس پورې ما تاسو ته وایي تا ته به وایي چې انرژي معلومه کا تا ته به وایي چې ورک معلوم کا خو که داسې ووایي کاینیټیک انرژي معلوم کا پوټنشل انرژي معلوم کا دا ستا د کنفیوژن لپاره څه مسله نه ده ستا لپاره دقه یوه فارموله ده سمپلی فارموله څه ده فارموله دا ده کیو ډلټا وي په دې پارټیکل باندې څومره چارج دی الکترونیک څومره پوټنشل ډفرنس دی اوس که په ریزلټ کې دنه انرژي غواړي که کاینیټیک انرژي غواړي که پوټنشل انرژي غواړي او که ورک غواړي دقه یوه فارموله به یې څنګه چې موږ وکړه کیو ډلټا وي
electron volt unit is used in atomic and nuclear level. मुझ कल atomic level बने the electron excitation de-excitation या the nucleon or the proton or da खबरें को पर इनर्जियानो शक्ल की नमुंग अलते की electron volt unit use को. For example, the chada para excitation, ionization of electron, etc. No, pa level पर टोल से use कीगी electron volt.